اوسنی صورتحال کې SSP اپریشنز بیخي عضوی معطل دی. ټاپ کاپ دا اډغختل نه چې د حکومت نامینه دی SSP اپریشنز پېښور شي. SSP اپریشنز کاشف ذوالفقار چې چا هم پېښور کې ایثار کړی وو هغه پېښور سره دومره لوی زیاتې کړی دی چې لفظونو کې نشي بیانېدی. د خیبر پښتونخوا پخوانی IGP مرحوم ناصر خان درانی د صوبې د پولیس په حواله یو ویژن لرلو. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زیم کیسر خان او تاسو ګورئ کرائم کہانی. ګرانو مرګرو د ډیر اوږد انتظار نه پس بالاخره پېښور ته نوې SSP اپریشنز ملاو شو. د نوې SSP اپریشنز بنیادی چیلنجز سدي او دا هاغله سوق دی په دې به خبره کو. خو مختصر طور دا ویل ضروری دی چې پخوانی SSP اپریشنز کاشف ذوالفقار چې 100 میاشتې مخکې ټرانسفر شوی وو او وفاق کی خدمات پنجاب حکومت ته سپارلی وو چې چا هم پېښور کې ایثار کړی وو او هغه که هر مجبورۍ لاندې داسې کول او هغه یې نه ریلیو کولو هغه پېښور سره دومره لوی زیاتې کړی دی چې لفظونو کې نشي بیانېدی. پېښور دغه یو 100 میاشتو کې د جرمونو لړه کې داسې پټ شو چې اوس به ډیر وخت کې خپل ځای ته رارسي. افسوس دا دی چې د افسرانو نشوالي سره که د چاکار وي نو هغه به اعلی پولیس حکام وي. د پېښور یو عام اوسیدونکي دې سره څه کار دی چې افسران نشته یا وفاق افسران نه ورکوي. دغه وخت هم ډیر افسران داسې دي چې هغوی له یا خو ایډیشنل چارج ورکړی دی او یا یې د خپل پی سکیل نه کم او زیات ځایونو کې لګولی دي. بهرحال دا یو 100 میاشتې پېښور کې SSP اپریشنز صرف کاغذي حد پورې موجود وو او کم نقصان چې دغه ضد او انا کړی دی هغه ډیر افسوسناک دی. د پېښور نوې SSP اپریشن مسعود احمد بنگش باره کې دا ویلی شي چې هغه د پولیس فورس بهترین افسرانو کې دی. دغه پوسټینګ نه مخکې مسعود احمد بنگش 400 کې DPO او کارکردګي داسې وه چې کله هغه پوسټ آوټ شو نو هلته عام ولس پروټیسټ هم کړی و ځکه چې دا ویلی شي چې مسعود احمد بنگش یو خو د منشیاتو په حواله ډیره سخته پالیسي خپله کړې وه او بله دا چې د 400 په شان ضلع کې یې وی واړه زورورو او ټوپک مارو ته پیزوان هم اچولی و. دې نه مخکې نوې SSP اپریشنز پېښور مسعود احمد بنگش بلا موده یعنی تقریبا 8 کاله سروس د سند په صوبه کې کړی و. خو د ټولو نه زیاته اهمه خبره دا ده چې مسعود احمد بنگش د پولیس سټیبلیشمنټ په ځای د صوبایي حکومت په خواخه راغلی دی او هغه هم یو داسې سټرګل نه پس چې د ټاپ کاپ دا اډغختل نه چې د حکومت نامینه دی SSP اپریشنز پېښور شي. بهرحال پولیس ایکٹ کې ترمیم نه پس حکومت قانونی طور با اختیار دی. داسې صورتحال کې ظاهره ده چې نوې SSP اپریشنز پېښور مسعود احمد بنگش ته چې کم چیلنجز دي هغه اندرونی هم دي او د کیپټل سټي د لا اینڈ آرډر یا سکیورټي هم دي. اندرونی داسې چې اوسنی صورتحال کې SSP اپریشنز بیخي عضوی معطل دی او هر قسم اختیاراتونه محروم دی. دا صحیح ده
چې خپل سټاف یې شته، دفتر او گاډي هم ور سره دی، عہده هم اورېدو کې ډیره ښه ده، خو د ایس ایچ او نه لاندې سټاف لګولو اختیار نشي استعمالولی. د خیبر پښتونخوا پخوانی آی جی پی مرحوم ناصر خان درانی د صوبې د پولیس په حواله یو ویژن لرلو. خدای پاک دی وبخي، هغوی داسې میکانیزم اوالو کولو شعوري کوشش کړی و چې پولیس کې هر قسمه تقرری د میرټ مطابق وشي. مثلا مرحوم آی جی پی ناصر خان درانی دغه سټینډینګ آرډر جاری کړی و چې هر ایس ایچ او با کم نه کم یو کال په خپل سیټ کار کوي او د هغه مزید کار به د هغه کارکردګۍ سره مشروط وي. خو اوس خو داسې هم کیږي چې یوه ورځ کې د یو ایس ایچ او دوه ځل تبادله وشي او بیا کلوز ټو لاین هم شي. ګرانو ملګرو، اسې 2 میاشتې 3 میاشتې پس خو ایس ایچ او لرې کول او لګول عام پریکټس دی. سابقه آی جی پی ناصر خان درانی مرحوم یو ایس ایچ او پول جوړ کړی و. د پیښور د کیپیټل سټي نیچر په وجه د پولیس د هر ډیویژن ایس پی او ایس ایس پی اپریشنز پېښور با دغه پول نه ایس ایچ اوز انټرویو کړل او بیا به د هغوی په ریکمنډیشن باندې تقرری هم وشوه. ناصر خان درانی یو آرډر دا هم جاری کړی و چې اے ایس آئی نه کم بسوک محرر نه لګي. خو ولې اوس خو چې د چا څومره او څنګه تعلق وي هغه شان عہده ورته ملاوي شي. ګرانو ملګرو، داسې حالاتو سره ایس ایس پی مسعود احمد بنګ صاحب انټیګلډ دی. هغوی سره چې څومره اختیارات هم وو هغه شپږ یا د زیاتو میاشتو اډهاکیزم ختم کړي دي. ړومبې خو به هغوی خپل ټیم جوړی، که خپل ټیم جوړولو ته چا پرېښو نو د پیښور ټولو نه اهمه مسله سټریټ کرایمز او آیز دي او دا دواړه مسلې یو بل سره په الفین ختی دي. پیښور کې د ټولو تاڼو اوورهالینګ خو ډیره لویه خبره ده. صرف حیات آباد سرکل هم یو شجر ممنوع دی. دومره اهم ځای د پشتخر ډي ایس پی ته حواله شوی دی. د جرایم، نشو او سمګلینګ سره جوخت د دغه سرکل نوم لازمی او فطری طور ذهن ته راځي، ځکه چې پیښور ته ټول انفلټریشن هم د خیبر ضلع نه کیږي او د لویو جرایم پیشه عناصرو ایگزیکټ روټ هم دا دی او هلته هم اډهاکیزم دی. خو چاته یې فایده شته، ګنې هسې خو به دا حساب کتاب داسې نه و روان. ګرانو ملګرو، خبره چې د حساب کتاب شوه نو دا دې یاد وي چې شجر ممنوع سره چیړ چاړ کې به مسلې پیدا کیږي. خو که پیښور کې امن، نشو او سمګلینګ نه پاک ماحول د ایس ایس پی اپریشنز پېښور ایجنډا کې وي نو شجر ممنوع ته به لاس اچي او که دا کم تعریفونه چې د مسعود احمد بنګش کیږي نو کېدی شي چې داسې ډېرې سوړې بندې شي او که نه بندېږي نو د پیښور خلک هسې هم د خدای اسرې ته پراته دي. الله نه به خیر غواړو. ډېره مننه.